د دنیا زندگی صد جی صرف د خوب لی دل دی سنگا بهلول رحمت اللہ علیہ یو بزرگ تیر شوی دے او ډیر ملنگ سړی و جی کله یو زی او کله بل زی او زمونږ دی پختو کې یو متل دے چې څوک خیار خبر ہو کنو سو یو سمی د بهلول دانی نو دی یو ورځی اوده دے او د هارون رشید باچا دور کې دی تیر شوی دے هارون رشید باچا را لیدا سی دے دا سی وڑا قو پاسا سکے بہلولا دستا دا خوب زیدے ولی او دے بیزایا بہلول رحمت اللہ چکل را پاسد کنا نو ہاں رشید باچا تا وی بادشاہ وی ٹول باچائی دی را لختم مکڑا ہاں رشید باچا ہو تا وی دا سب باچائی ستا خونن خپل زی نشتا کل یو زی و کل بل زی ستا خو کوٹم نشتا او تا وی باچائی دی را لختم مکڑا دا سب باچائی پوی میں کپا دے خبرا نو بهلول رحمت الله علیه ورته وی هم رشید بادشاہ وی زه اودو ما او وی خوب میلیدو خوب میلیدو په خوب کې بادشاہ د بادشاہه په تخت باندې ناسما او پارلیمنت هاوس سجاو شوی دی اخوا مزرادی دی خوا مزرادی سوک ببوزی وی سوک جی زورونه کوي سوک جی بادشاہ سلامت داسی ولاړ دی سوک داسی ولاړ دی او بادشاہ یو حکم می جاری کو چې تارا پاس ولم نو بادشاہ تر تو وای ټوله بادشاہ دې رال ختم نه کړ چې را پادې سولم او رشید بادشاہ وای الا دا وی لا څنګه بادشاہ دې چې دا خوب نه پر پاسې دو ختميږي بهلول دا سب بادشاہ دا نو خو دا بهلول دا نه و هغه ورته وای بادشاہ وای زما استاد بادشاہي کې خو ګوره دومره فرق نه دی وای څنګه بادشاہ وای زه ودوما او تا را پاس ولما زما بچائی دی ختم کړه یعنی ختم شو زما بچائی او بادشاہ ته چې کله د خوب د مرګ په خوب اود شي کنه نو ستا بچائی به ختم شي الله اکبر بادشاہ فرق دومره دی زما پر را پاسې دو ختم شو او ستا په اود کې دو باندې ختم شي هم رشید بادشاہ وی الله الله بالکل صحیح خبره دی وکړه نو جناب زه د کور مشرم کور زه چلوم خو چې په مرګ په خوب اودشم بس بادشاہی ختمه زما غټو روزگار دی زما پکټریانې دي زه په سعودي کې په پوره دنیا کې مسافری مې کړې ده او پیسې مې ځان له ګټلې دي خپل خوله مې توی کړې ده خو چې مرګ خوب را باندې رالې بس بادشاہی ختمه زه وزیر یم زه منسټر یم زه وزیر اعلی یم زه د ملک وزیر اعظم یم زه د ټولې دنیا بادشاہ یم خو چې د مرګ خوب را باندې رالی بس خبره ختمه جی زه د کور مشره کومه زنانه چی هغه د کور مشره ده او ټول بچی را ټول کړي ټولې پیسې د هغې په لاس دي خو چې دغه مشره د مرګ په خوب اوده شي بس بچی ختمه جی بیا ټول یو سب کې ودرېږو نو الکیس من دان نفسه و عامل لما بعد الموت نبی علیہ السلام فرمای عقلمند هغه انسان دی چې د مرګ نه مخکې مخکې د مرګ لپاره تیار دی نو جناب موتا ټول به په دغه خوب باندې اوده کیږو ښه زما استا ټوله بچی به نږدې ده چې ختمه شي پته نه لګي کله ختمیږي واګي د بل لاس کې دي چې څه ټایم راخ کی الله دې داسې ټایم کې راخ کی چې موتا ورته تیار یو اکو ناری نه دی او کو زنا نه دی الله دې داسې ټایم کې مرمول راولي چې موتا ورته تیار یو او څومره خوند به کوي چې جمعات یا سجدې حالت کې موتا پراته یو الله اکبر اللہ دی مٹو اللہ دغشان کو ناردے دی کو زنانے دی اللہ دی مولے دا سجیدو حالاتو کی مر راولی یا حقا حالاتو کی مر راولی چی بس پا خلبا نیم دا اللہ ذکری نو جناب زندگی دا خوب لی دل دی